زرا ولما فراخی زرا ولم وقالوا اتخذ الله ولدا. شپږم اعتراض، ته د الله نازولی نه منې، مونږ د کستا نبوت نه منو. داغي 15 جوابونه. وای دی اتخذ الله چې جوړ کړی دی الله، نیولی دی الله ولدن اولاد. دا نه یو اتخاذ الولد یو تولید الولد. تولید الولد سو قائل نو چې د الله داسې پیدا دی لکه څنګه د انسان نه چې پیدا کیږي. سلوک وند خلق هغه ختم دی. اتخاذ الولد هغه ټیم ډیرو وسمشتا نازول چې ستوي لکه د چا بچي ته په خپل زویتوب باندې ونیوي نو بیا او تر زوی هغه حقوق ورکې کنه، حالانکه دا ګناه ده. بلا خلق دا لبي کې بچي نه کېږي نو بل چا نه راولي او دا ځکه وی چې زما میراث چې دینه تربورانو ته پاتې کېږي نو الګ ظالم تربورانو له خدای ورکړره نو ته خدای سره مقابله کې نو د پس میراث زینه نو واولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب الله. میراث خو بس صرف اولو الارحام پسې دي په خلی باندې خو هغه استاد وکیږي نه کنه. او خلک دی له بچی راولي چې زما بچی خپل نشته نو چې د مرشم چې د عادت پاتې شي، دا ګناه ډېر سخت. او دی وایي چې نیولې دی الله اولاد. یول جواب سبحانه پاک د ذات داغه د خبرونه. دویم جواب بل له ما فی السماوات والارض، بلکې داغه اختیار کې دی هغه چې اسمانونو کې دی او زمکو کې دی، نو داغه نائب ته ضرورت دی. دریم کل له قانتون، ټول داغه تابعدار دي. سلورم بدیع السماوات والارض، بی مثال جوړون کې د اسمانونو او د زمکو دی، کائنات کې چاته ضرورت نو اوس به ضرورت دی. او پنځم واذا قضى امرا، کلا چې فیصلو کې د یو کار فإنما نشان داده یقول له، وای دغه کار تا کن شا فیکون نشی، فکن ارسکینو داغه نائب ته ضرورت ده. وقال الذين هم اعتراض، ستا نبوت باری منو چې الله مون سره خبرې وکي پخپلا چې او دا ما پیغمبر جوړ کړره، یا کومګر ټیم سم معجزه غواړو هغه ټیم حاضره که په نیمه شپه کې یا که پر وس کې یا که په ماښام کې، و چې مونږ وایو دا معجزه نو ته به فورا نوړې نورې به مونږ تا پیغمبر ګڼو. هغه اعتراض. وقال الذين ويا كسان لا يعلمون چې علم نه لري لولا يكلمنا الله، ولې مونږ سره خبرې نه کوي الله ستا په نبوت باندې، او تأتینا آیا یا ولې ناراض مونږ ته فرمایشي معجزه چې مونږ کوم غواړو. دو جوابونه کذالک دارنګي قال الذين ویلی وا کسانو من قبلهم چې مخکې دینو مثل قولهم پشان د وینا د دي. دا مخکې خلکو اعتراض کړو په پیغمبرانو. موسی علیہ السلام ته نو ویل لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة تشابهت قلوبهم، دا الزامی جواب دی. یو شان شوی دی زرونه د دې په کوپر کې، عام کافرانو تام کافران دي. دویم تحقیقی جواب قد بینا الآیات، په تحقیق مونږه واضح کړی دي معجزې او آیاتونه لقوم یوقنون، دا قوم نه پاره چې یقین لري. دا چې کوم راغلی لري دا لګی د ټولو نه لویه معجزه خدای زموږ مخې ته پرته راکنه قرآن کریم. ان ارسلناک، اوس 15 اوامر بیانی. لومبه امر پیغمبر له تسلی، ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا، یقینا مونږ ته لېږلې په حقا بشیرن زیر ورکونکې و نذیرن يرونکې. ولا تسألوا، او تانه تپوس نه کیږي عن اصحاب الجحیم، په بار د ملګرو د دوزخ کې. تانه الله دا تپوس نه کی چې داخله دوزخ ته ولې لاړو. ځکه ستا کار بشیر ته بشیر او نذیر، خلق خبروا او يروي. او یو کرد دی ولا تسأل عن اصحاب الجحیم، او تپوس مکوا په بار د دوزخیانو کې. وی نبی علیہ السلام نے صحابی تپوس کړو، د مسلم روایت ده چې زما پلار او ستا پلار کم دی، زما پلار کم دی. وی نبی علیہ السلام متوی چې زما پلار او ستا پلار په ور کې دي کنه جهنم کې. نو دا خبره چې د نبی علیہ السلام والدین کم زیدي دې بارکه خو خبره دار چې سړی توقف وکي اړو خبره پکې نه کیږي. دا ابو طالب سے بارکهم ډېر خبرې نه پکار، ځکه پاغیم نبی علیہ السلام خپکیده با تکلیف بہت رسیدو، نو داغه بارکهم ډېر خبرې نه دی پکار. بہرحال پاغه باندې په قیامت کې جهنم کې عذاب کمی،
هغه کم عذاب به دومره چې د خپو د لاندې به اور بلیږي او تب به دومره چې مازغه به یشي هغه کوم ډیر باسنی پکارو بعد چې نبی علیہ السلام والدین دې باره کې علماء اختلاف ته ابن عابدین رحمت الله علیه علامہ شامی هغه وی چې رد المختار کې هغه لیکلی لري چې د نبی علیہ الصلات والسلام والدین چې دینو دا ایماندارو او په دې وجہ یو وجہ دا چې هغه الله پاک د مرګ نه پس ژوند کړیو او هغه په نبی علیہ السلام باندې ایمان راوړو دا سي ژوند کړیو لکه څنګه چې پرون مونږ ویلو د بنی اسرائیلو د قاتل لپاره چې الله مقتول ژوند کړو د لږ وخت لپاره د نبی د اکرام او عزت لپاره ودا کړیو یو کول دا غیدا ده دویم اغي د نبی علیہ السلام نه مخکې زمانہ جاهلیت کې وفات شویو او اشاعره داغي اصول دادي چې چاته دین اسلام نه رسید دعوت او هغه مړ شو نو هغه ناجی ده هغه خلی شوی ده او ماتوریدیه یو بلا د علم الکلام والا یو بلا دله داغي وی چې نه دا او پکې شرط چې عقیده یې صحیح او دا امام ابو حنیفه سے مسلکوم ده یو سړی ځنګل کې لوي شو او ایمان یې راو نړو او دې مړ شو نو دنه به الله د مونږ او زکات دې سونو تپوس نکي ور دغه تپوس به کی کچره دا عقیده د توحید نه وا دغه په عقل معلومول شو نو یو په دی وجہ چې هغه ته دعوت نو رسیدلې او دریم جواب چې دی علامہ رازی رحمت الله علیه تفسیر کبیر کې کړه رہے چې د نبی علیہ الصلات والسلام والدین په دین ابراهیمی باندې وفات شوی دي او دین ابراهیمی باندې چې کوم وفات شوی هغه بخلی شوی بهر حال د مسلم حدیث ته ابن کثیر هغه نقل کړه رہے ابن جریر په دې دغه کې چې بخلی شوی دی و ابن کثیر وی چې یرا امام مسلم چې کوم روایت دی هم صحیح روایت ده داغي جواب علما کی چې د مسلم روایت صحیح ده اې کې سفرک نشتا لیکن هغه نبی علیہ السلام ول ویلو چې هغه تلاپت نه و هغه ته الله علم دغه نو ورکړي نو دا ټیم خبره ده څوک دا آیت پیش کی چې دې کې یو قرات دی ولا تسأل عن اصحاب الجحیم وی چې د مور پلار بارا کې به تاسو نه کې هغه بارا کې علما وی چې دا آیت دغه واقع سره لګول دا صحیح نه دي دا الله جنرال یو خبره کې چې معنا دوزخیانو په بارا کې تاسو نه مکوا او نه بزتان نه دوزخیانو په بارا کې تاسو کوما ولن ترضوا عنك اليهود دا دویمه مر يهود سره نصارا سره اتحاد ناممکن دی او هرگز به خوشاله نشستانه يهود ولن نصارا عیسایان حتی تر دې پورې تتبع ملتهم چې تروان شید دی په دین پسې اوس به ومن يهود به اوس ملګری شي نصارا خدای خبره ومنانو قل توتوایا ان هدى الله بشکا هدایت د الله هو الهدى غدا کتاب ده ولئن تبعت اهواهم او کچری تروان شید دی خواهش پسې بعد الذي فصداغنا جاءك من العلم چراغ تا علم مالک من الله نبی تعالی د طرف د الله یا سیوا د الله نام ولین سوق دوس ولا نصير او امدادی الذين اتيناهم الكتاب درې ممر اهل کتابو کې چې حق پرستی کنا هغه قران منی دلیل نقلی ده الذين كسان اتيناهم الكتاب چې مونږ غیله کتابونه ور کړیو یتلونه الولدا قران حق تلاوته څنګه حق د تلاوت دده اغه منی اولئک دا کسان یؤمنون به ایمان لري په دې قران و من یکفر به سوک چې انکار کوي د دینه فاولئک هم الخاسرون دا کسان دي تاوانیان دي سلورم خبره ترغیب یا بنی اسرائیل اے اولاد د یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کے نعمتی اللتی نعمت زماغا انعمت علیکم چې ما احسان کړو پتا سو وانی فضلتکم او ما تاسو غره کړی وی علی العالمین په مخلوقات رخل وخوا نو زما پیغمبر ولې نه مانای پنځمه خبره
ترهیب یرا واتقوا یریږئ یومن دا غروزنا لا تجزی نفس عن نفس شیئا چې په کار بن راځي یو کس د بل کس یو ذرا ولا يقبل منها عدل نو قبول شي د نس فدیا یا رشوت ولا تنفعها شفاعت نه بدل فائدہ ورکی د زور سفارش دچا ولا هم ينصرون او نه ردی امداد وکړي شي او دا سه مخکې آیات تیر شوو الته شفاعت مخکې او عدل رستو او دلته عدل مخکې کو او شفاعت رستو کو دا ولې وجه داوا چې هر قوم کې دوه قسم خلک مالدار او غریبانان نو الته ذکر د غریبانانو چې غریبانانو يهودو ته بدوي الکه مکه دا پیغمبر ومنه غره نو هغه به پرېدا زمون سفارشیان شته کنه هغه و سفارشیان مخکې کړو او دا غمالدارو ته اشاره ده چې وته به وی الکه مالدار ومه نو پیغمبر ومنه کنه الته بوم بیا خوشاله نو هغه به ما سره پیسې شتا چې دلته په ځان بچ کول شم الته بوم ځان بچ کما نو ځکه عدل دلته مخکې کو دا رد او داغي په مالدارو او غرد او داغي په غریبانانو باندې وایذ بتلا ابراهیم ربه دا اوس بل باب شروع شو دویم پر رسالت کې او دا د دې سپاره اخره پورې ده پدې کې درې غټ خبرې کې مقصدی خبره یو دا چې بیت الله شریف ابراهیم علیه السلام جوړ کړو د الله عبادت لا او تاسو پکې 380 بوتان یې خېری او تاسو یې چې موږ په دین ابراهیمی وکنه نو شرمېږئ نه چې تاسو دا خبره کوئ او دویم دا چې دا پیغمبر خو د ابراهیم علیه السلام دعا ده نو ولې نه منئ چې تاسو یې موږ په دین ابراهیمی وو او درېمه مقصدی خبره توحید خو دین د ټولو انبیاو ووصى بها ابراهیم بنیه و یعقوب نو ولې تاسو له توحید نه منکر یې او دغه شان پنځه خبره پکې نوري کې عظمت د بیت الله شریف عظمت د ابراهیم علیه السلام دعا د ابراهیم علیه السلام د مکی والا لپاره دعا د ابراهیم علیه السلام چې زموږ د عبادت قبول کړي بیت الله شریف هم جوړ کو او پنځم دعا د ابراهیم علیه السلام چې پدې کې یو پیغمبر راولېګا او بیا د غبل رکوع چې دا نو پدې کې و زواجر دي ورټنه دا خلکو د پاره چې هغه دا درې مقصدی خبره نه مانی او رد په يهود او نصارا او مکی ټولو دي ځکه چې يهود وې زمون مشر د ابراهيم عليه السلام نصارا وې زمون مکی والا وې زمون الله فرمایي ابراهيم عليه السلام لک تاریخ اورې نو پته برته ولګي چې هغه چا مشر دی وایذ بتلا یاد کړه چې امتحان کړو ابراهیم په ابراهيم عليه السلام ربه دا غربو بکلمات په یو سو خبرو فاطمهن نو پس هغه پورا کړی وی هغه لرا و ابراهیم الذی وفا ابراهیم هغه ته یادو چې هغه پورا کړی وی چې سو تعالی ویلو اوس کلمات نمرات سو نو تفسیرونو لیکلي ری چې دا نو کو نه کټ کول او سنت او دا شان وخته کټ کول او کونټی ګرځول او دا شان چې دینو میلمه دوست او خطبه ورکول دا سی بلا نه بیان کړی دی کنه اپ خپل ځای ټیک دی دا امتحان ذکر چې دا پړومبیزل هغه کوله پړومبیزل چې معاشره هغه سرادت نی یو کار کول دا ډیر ګران کاری لکه اوس زموږ معاشره بدعات او رسوماتو کې مبتلا ده او ته سنت ژوندې کینو ناشنا کاری ډیر ګران کاری خلک بدر پورې خان دیومو لکه مړ درکروشي او تا ورپس بدعات نکړو نو خلک بیا خبرې کوي وګوره دا شوم ده دا داسره دا داسه کنه نو دا امتحانی کنا دا په خپل ځای ټیک دا زمونږ استادان وی چې امتحان خو په امور عظیمو کې راځي امتحان لفظ چې دا په غټو کارونو کې راځي نو هغه وی چې په د شپږ غټ امتحانات راغلي او قران بیان کړی دی ځای په ځای آی کې غټ امتحان یو داو چې د خپل پلار په دې مسله د کور او شړاو کور نه وشړاو دا غټ امتحانو دا شان دی چې دینو خپل قوم سره په دې مسله جنگیدل او ټول قوم سره مقابله کول دا غټ امتحان دی چې بیا د لسو قبر لوم ناراضي او جنازې له لوم ناراضي کنه او دریم غټ امتحان بادشاہ وقت سره مقابله کړي وا په دې صورت کې به ان شاء الله راشي نمرود سره مقابله کړي وا بادشاہ سره جنگ کول ګران کار دی
او سلورم امتحان چې دې الله پاک وتوی چې د خپل بیبي هاجره او د پیر او دن کې بچي په دې خوش میدان کې پرېدا او دا یره و چې مار لړم زمری هر سال ته و ساراو کنه او د الله په حکم باندې غي خوشل ته پرې خودل دې ته غټ امتحان وی او بیا چې زوی لکون ترالوي شګنا نو الله پاک وتوی دې حلال کا او وی رضا لالوم دې ته امتحان وی او شپږم غټ امتحان چې په دې مسله باندې نمرود ورته وشته او هغه ته مخ نه وړولې دا غټ امتحانات په باندې الله پاک راوسته وو په دې مسله قال وی وتعالى پاک انی جاعلک بشک ذتا غرزوم للناس رخل کو لپاره امام مشرا پتا بار سوک فخر کی او ګره يهود وی زمونږ د نسواراوی زمونږ د او دا امت وی زمونږ د دا عزت الله غل ور کړو قال ابراهيم عليه السلام ومن ذريتي زما د اولاد نو مو وګوره پیغمبر په اولاد ډیر مېنی په امته قال وتعالى پاک لا ينال عهد الظالمين نرسی زما وعد ظالمانو تا ظالم لبنور کوم ویس جعلنا البیت دا عظمت د ابراهيم عليه السلام او عظمت د بیت الله او هغه مقصودی خبره ویس جعلنا البیت آیات کچ مونږ ګرځولیو بیت الله مثابتن زید ثواب دغه چل تلل شي یو مونږ په بیت الله کې په یو لاک فرض ښا او چې جمع سره وکړو بیا ضربونه ورکوا اجه مسواک د وسروالی او 10 کې نو هغه 70 هغه سیوا کیږي اجه لا واده دې کړي نو چې چا واده کړي دا غو عبادت په 70 ګنای نو دا سور په روان یا نو ثوابونه چې ګټي زبردست زید ثوابونه د پاره او مصابتن زید جمع کېدو د خلکو و امن او زید امنو التامنیخه اگر چې اوس پکې بعد غسناک راضی هو بیام چې هغه وسکی خو تبه غسنه کې زید امن ده واتخذوا ونسى من مقام ابراهيم مقام ابراهيم لا مصلى زید منزا چې څوک تل ریغی لیدل په شیشه کې باندې یو غټرا او پاغه باندې د ابراهيم عليه السلام د خپې نه خدا دا غټه اول داسې پرتا و زمونږه مسلمانانو د الله کلور کې نو بد دی خو چې سپسی شي کنه نو چې تواب به کو نو یو براتونو پاغه به لاس راخ کو پاغه به لاس راخ کو بس مونږه خو چې سمومو نظر وسره لاس جنگو کا قبر یې کارسی ګورو نه چې دا ګناه ده که ثواب کنه نو پاغه به لاس راخ کو نو هغه نه خیرورو مدم کړه نو بیا حکومت لګي دا غې د پشیشه کې بند کړه نو اس پشیشه کې بند را او صبرېږي هو سمنا د چې اجل تل او مال دل خلق بجخواګه تیرې دنو پاشیشه به داس لاس راخ کو کول به کنه الکه دا نشته کنه په طواف کې ټول دا کې بس الله ویني د خوا کې 2 رکعات نفل وکړي نو د خوا کې 2 رکعات نفل وکړي نو دا مطلب نه لري چې خلق د ستا په سر باندې خپګ دی خو دغه د 2 رکعات نفل وکړه ځکه طواف چې کله پوره کې کنه و چکرې نو بیا 2 رکعات نفل چې دی نو دا واجب دا وکړي نو کګڼه ني نو مقام ابراهيم صرفا کې ودرېګا ولګنن سبا په طواف په عمره کې غړای نو په حج کې خود غړای کنه نو ګور ابدا سے خلق او پکې چې طواف به پورا کنه راغ نو هغه خوا کې به نیت وتړو نو هغه داسې ځای کې کنه چې دنیا خلق رواني نو بازرو مسله بشو نو چاو په ټکرې والے چا بسکول چا سو موز لکیر کې فقیر دی ای هوبت داو د چاوی دی چې قران کې راغلی چې مقام ابراهیم صرفا کې 2 رکعات وکړي دا ضروری نه راچې الته وکړي چې کله زی خو الته او غوړه ده او چې کله خلکو ته تکلیف د طواف کې او ځانم په تکلیف کې چې نو بیا دیخو او کنه او که دیخو هم زینی په مطاف کې نو ټول حرم کې کول شي ټول حرم کې وغي حق راټینګ کړي وی نه الله وی چې هم دیخو کې به کې نو دا ولې د دې جزان نه درسونو کې ناسي نه علمانو سره ناسي چې عمره لذیره چانه تاسو نه کې نو لکیر کې فقیر دی ځانم په تکلیف کې واچي خلقم تکلیف کې واچي اچھا اوریدلی چې حجر اسود د خپل نه کنو بیا سو مون سره مرګرو وی خزر اغلی ما وی زبه حجر اسود لهم نخلو ما نو ما ته لکه غوري تلو ته ګران دی وی ګران دی نو په پرزولو کې لاړو نو هغه کارډونه ماډونه هر څه وشته د روک شو چراغ هیڅ وسره نو وی
ارس مې رکړه وې بیت الله وې حجر اسود مې د خپل کو نو ما ته زه توره خو دې وکړه خو خبره دار چې دا فرض واجب نه دي د دې طریقه موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم بلم خولې دا ای ته پته وکنه الله وتعالى نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې خبره دار چې لړ شي او حجر اسود خپل کې او کچره هغه ته نه رسي نو خوا کې وسره شه نو دلری نه ولا خیر دې داسې ګوتې ووړه خپلې کا خو که دغم نشي کوله نو خیر دې لری ته ودرېګا او استلام وتوکا او خپل لاسونه خپل کا دا داز شو لکه تا چې حجر اسود خپل کړ نو ګور هغه مونږ ته اساني او مونږ مرګري وای نه ما دوره پیسې لګو درې اجل راغلم زبلا حجر اسود هم نخپلم نو بس په پرزوري خزه سړی او جنکه الکان نسبت پکې نه لګي مسلمان له تکلیف ورکول حرام دي حرام کی او سنت ژوندې کی نو دا کم دین دی کنه یو عمل فرض دی واجب دی نو بیا خو ټیک ده یو عمل سنت دی پیغمبر د طریقې مخولري او ته بیا هم دا غي خلاف کې نو دا څنګه ثواب دی بیا نو بس خلق دی یو الله به پوری دا ګران خبره ده واحدنا عمر صاحب نبی علیہ السلام سره روانو نبی علیہ السلام وتوی عمر دا حجر دا مقام ابراهیم دی اګه ټرا چې دا آبادی کو هغه و سره په برتلا نو عمر صاحب وی چې یو 2 رکعات نفل نکو دی خواکه نو حکم راغی چې واتخذو من مقام ابراهیم مصلا عمر صاحب وی ځنه ځکه ما د الله کتاب سره موافقت کړل دا نه وی چې ځنه ځکه د الله کتاب زما خبر سره موافقت کړل ځکه چې عمر صاحب وی او الله آیات راولېګو دا زوینه برازي ان شاء الله دا زه دی د زینب بنت جحش وادو ام المؤمنین رضی الله عنها او خلق بتور اتو هغه جزک داسې طرف ته ناست و دیوال ته مخ کړو او ټول بتلو راتلو منافقان صفت نه لګیدا عمر صاحب نبی علیہ السلام ته وی یره کدی ده پردوله غوخه بنی ام المؤمنین ته ډیر تکلیف ده نو آیات راغې چې پرده ولګوي اوس د دینه پس با ډایرک دلته ناراضه 15 شپږ ځای غالبا 15 ځای داسې آیاتونه لري چې عمر صاحب د خلینو خبره وته را او الله پاک د آیت په شکل کې هغه نو کې یو داوا یو 2 رکعات نفل نکو دی خوا کې نو حکم راغې دی خوا کې 2 رکعات وکړي او چې طواف وکړي نو هغه بکې او مازیګر چې طواف وکړي د مون نه پد نو زمون مذهب کې بیا نفل نشته لہذا د ماخام د مون نه پس وکړي ځنه خلک کله لګیاي فقط حنفي مسلک والني نوري واحدنا مونږ حکم کړو ویلا ابراهیم علیہ السلام ته اسماعیل علیہ السلام ته ان طهرا دا چې دواړه پاک ساته بیت یا زما کور لطائفینا د پار طواف کوونکو والعاکفینا د پار د اعتکاف کوونکو والرکع السجود د پار د رکوع سجده کوونکو یا لطائفینا د پار دغه د اوسیدونکو والعاکفینا چې د بار نه سوک راځي او مونږ او د سپارا انو هغه پکې بوتان یې وګوره وایز قال ابراهیم درې ممر یاد کچ ویلو ابراهیم علیہ السلام رب اجعل اے رب وګرځوا هاذا بلدن دا خار زید امن امنن زید امن ورزق رزق ورکا اهله د دې اوسیدونکو تامن الثمرات نمیونا من هغه چا تامن منهم چې ایمان راوړل ردینا بالله پالله والیوم الاخر پرواز د اخره وګوره ابراهیم علیہ السلام دې دعا کې مؤمنان خاص په کافرانو ته وېستل زګه هغه مخ کې او من ذریتی نو الله پاک وتوی لا ینال وحد الظالمین نو دې ته کافرانو وېسو نو دلته الله وی چې هغه مسله د امامت وا نو کافر له امامت نه ورکوما او دا مسله د رزق ده نو رزق بار چاله ورکوم که مؤمنی که کافری قالو یا الله پاک ومن کفرا آسو چې کفر وکړو فمتعه قلیلا فیدا باور کماغه تلگا ثم اضطره بیا براکا گوغا الى عذاب النار عذاب دورتا وبئس المصير او بد زید ورتلو ده حاصلورما ویز یرفعو او یاد کا چې پورته کول ابراهیم علیہ السلام یو خبره د ابراهیم علیہ السلام عظمت دویم د بیت الله عظمت او دریم چې دینو دعا د ابراهیم علیہ السلام د مکی والا د پاره او سلورم خبره چې بیت الله می جوړ کا الله خپل دربار کې قبول کا یاد کا چې پورته کول ابراهیم علیہ السلام القواعد بنیادنا
من البیت بیت الله او اسماعیل علیہ السلام وسره مدد کو خټی لوټه هغه کوله ابراهیم علیہ السلام آبادې کو او چې جوړې کو نو لاس اوچت کړ دعا کی ربنا ای رب زمونږه تقبل منا قبول کدا زمونږه انک بشکتو انت السمیع العلیم تا اوریدون کې دعاګانو پوهه دار چا پنیت باندې وګوره دا نیوی چې بیت الله می جوړ کو اوس به مملا نه بخي نوې کې دې شي الله غشانی چې څنګه تا غوښته خو بس ما خپل وسو کو او بیت الله شریف هغه جوړ کړو بنیادونه د مخ کې نوخه ځکه بیت الله شریف دا خدا ډېر مخ کې جوړ شوی ان اول بیت ودعاء للناس طوفان نوح کې د آبادې لړکړې والله او بنیادونه وو هغه پټ شوی نو جبرئیل علیہ السلام راغی او نبی علیہ السلام ته هغه بنیادونه ابراهیم علیہ السلام ته وخوله چې په دې باندې بیت الله آباد کا او هغه آباد کو او بیا نبی علیہ السلام بیا دا قریشو آباد کړو دا آبادې جوړ شوی د پاسه په یو اجدها پرته ونه د یری دی خطلنا خو بیا یو کس پکې وخته هغه وی الله پاک مونږه په خنیت باندې دا نړو آبادې جوړ شوی ره نو څه سامو کړ دې را پاره یو غټ مارغه راغی او اجدها یې خلکی اوچته کړه ویړو دی خوشاله شو چې زمونږ د عمل الله تقبل لې وې نړو او چندې ولکړې وو حلال پیسې پای کې مشرکان او ګنده پیسې په بیت الله نه لګولې او چې کله آبادی کو نو پیسې وسره کمې شوې او دا حتیم نه حتیم دا بارسا داته پات شو یره لکه دا ټول نشو آبادول نو دغه ځای بغیر آبادی شو نبی علیہ السلام چې کله مکه فتح کړه نو هغه عائشہ بی طویلو کستا دا کوم نوی مسلمانان نو ما بده نړولو او دا حتیم به سره ما دن نکړو دغه چې ابراهیم علیہ السلام آبادی کې دا حتیم دن نو نو عبد الله بن زبیر رضی الله عنه چې حجاج بن یوسف سره کله مقابله رااله نو په مکه مدینه دا حکومت عبد الله بن زبیر نو عبد الله بن زبیر دا ونړو او حتیم پکې دن نکړو نبی علیہ السلام خواهش پورا کړ نو حجاج چې کله بیا قبضه کو نو هغه بیا ونړو حتیم اعتبار کو هغه د عبد الله بن زبیر هغه نخ ختمولې نو بیا اعتبار کو نو هارون رشید باچا امام مالک ته وې چې زه بیا دا حتیم دې ته دن کول واړم نو امام مالک وته وی دا الله د کور نم کلونه جوړ کړی را دې سره لبه مکوي یو راشه نو بارې کې نو بل راشه دنه کې بلې بار کې نو بلې دنه کې پرې دا چې په کوم حال دی بس دا سه ټیک دی تبو دنه کې نو تاسو په بل باچا تا خلاف راشه نو به بیا بار کې نو بل به بیا دنه کې نو دا الله په کور پورې ټوکې مکوي کنه تباہ بشه پرې دا نو بس هغه وخت نه دا بار پاتش خو دې کې فائدہ دا وشوا چې اوس هغه هم ته ورنه لرکی کنه ای هو چې حکمران لړشي نو کګیری یې کني هغه تار سکولاو کی او کته لړشي خمو تشریع نه ته دې د دن نشته اپ دروازې کم دې جوړې کړې دي نبی علیہ السلام وې زماړو غواړي چې دیو نړم دا دروازې بالکل خط ازمکه سره جوړې کوم دا ازمکه سره وې او دا دوه دی یو کړه دا اویم چې دوه کما او ازمکه سره برابر کما ولکستا کوم به بیا لګي عزت دام ټیک دی او ورغه خو زه دام ټیک دی کنه نو زه په دې بیا علماء دې پرې خو دا او پیدا پکې دار چې حتیم کې دوه رکعاتو کې دا لکتا چې بیت الله شریف کې دن نو لکه دار بیت الله یې صدا او بار ته پاتې شوی و ا دې کې زمون फायदा وا کني اوس مونږ دن نه چا بیت الله ته نه پرې خو دو حتیم ته خلک ذکر نو یې کې یو دوه رکعات کول پکاري ربنا ای رب زمونږه وجعلنا وغرزومونگا مسلمین الکا دوار تابدار ستا ومن ذریتنا زمونگ اولادنا امتن یوڈلا مسلمتن لکا تابدار ستا وارنا و خیمونتا مناسکنا طریقے دا حج زمونگا او طریقے دا عبادت وتوب علینا او دانا چی توبہ زمونگ قبول کولیا سگناو کچھ بیت اللہ عباد کو رحمکا پمونگ باندے انکا بیشکتو انت التواب الرحیم توبه قبلون کې مهربانه ډیر توبه قبلون کې دا پنځمه خبره او دوی مقصودی خبره ربنا ای رب زمونږه وبعث فیهم اولګه پدی کې رسولن یو رسول منهم د دینا چې مکه والنی
یتلو چلولی علیہم پدی باندې آیات کستا آیاتنا ويعلمهم الكتاب او دی لپو ورکی د قران والحکمت او د سنت ويزکیهم او دی پاکی په قران او سنت د کفر شرک او بدعتنا. دا خدای پیغمبر دعا وا دا محمد علیہ السلام انک بشکتو انت تو العزیز غالب الحکیم خاوند